dahil lugar. Da khaza disaga sidan lugar jiga kalida da khosa walida da po dois laka kalida jiji ke walida mal doctor ke walida au dei la imarata khuda na sharmegi ako dei no imarata sharmeda lai da khaza ba pal kavtar ke na ola na da shaidan gora da de mung di ta se vini gora da de mung di ta se da de mung di ta se imarata gora pradei khaji ravli khos tavli khos ki janavi au khos ki jigai da imarat te kuch se da au da z pyaza na ma la dranda baramaji baramaji da au baramaji da ga wata wa pe ka se da au bode bandi نہ خدا نہ شرمے گی بیا حیا فلتان خلق جدی دا دادی مارت خلق جدی دادی شیطان او دی شیطان سرا خیانت کئی او دی دومرا قربانی ور کڑے دی دی غو شیطان او دی دو مظلومان او دی دی غو ایتمان څومرا زرمنا په وسو څومرا چاپی په ولې دلې لاتالا دی خدا تعالی دی کون کا پارکا لاتالا دی تباکا لاتالا دی لاتالا دی رسوا او تباک برباد کې او لاتالا دی کون کا پارکا کون کا پرسه او خدا تعالی دی لاتالا دی د رسوا کا سیو شای دی معلوم نشي او خدا تعالی دی تبا برباد کړ خدا تعالی دی خدا تعالی دی تک در باندې راوځي ما نه نه دا د دې مرات په کوزر کې څنګه دا وړي دا دې مو دي تاسو ټول شریک